સ્પાસે તમિલ કે જોડાજી છે સાડે લગી તાણે લે રપોર્ટ તો દઈ કે જુમાત તો દઈ દ ખુદા તાણે મોજૂદ હતા તાણેદાર પકી મોજૂદ દે સ્પાયાન પકી તાલિબાન મોજૂદ દી અત્યારે પેટ તો પેરંગી કાનૂન તલાડે તો મુસલમાની એ બે મિરઝા છે બહુ ખુદાય દી પણ મિરઝા ગાનો વાળાવા ખુદાય દી પ્યારા ચા વાળાવા ચા યવ ગુલી દિલતા લગોલી અને ચા દ્રે દાતે લગોલી દાગ પૌગો દ્રે શૈતાના નાસ નદ્રી ફિત્રી પે કુરાન લગોલી દી ومن لم يحكم بما انزل الله چاچ فیصلہ پا آغا کلام نکڑا چکم ما نازل کرے دے دا جون واقعے پی خشوا او فیصلہ دا پیرنگی قانون تا یوڑا نو ومن لم يحكم بما انزل الله فاولائک هم الفاسقون خدا ہوئی دا خلق فاسقان فأولئك هم الظالمون خدای وی دغه خلق ظالمان دي وی فاسق او ظالم پیدا فأولئك هم الكافرون دا کافر دي قرآن هند قانون موجود دی او ته فیصله د تیرنګي قانون ته وړي خبر ہے پیرنگی قانون پڑھ رہے قرآن کی کتاب موجود دے وہ کا خیال ہو کہ دغ گٹھا و بیلاد دے پیرنگی پہ قانون کے مشتا اور بیا دے پیرنگی دے سے قانون دے دل تبار چوز ہے پتے مخام اخلین باندھے دے آخر کے یو کور دے آخر کے د وینا اوبه تللي دي او هغه کور یې ډیمیج کړی دی کور یې کینوړی په هغې باندې د مالک 50,000 روپۍ خرچه شوې ده د کمیټه وڼه یې نه جوړېده نو کور یې پردی وغورځولو زما په خیال چې دیر لستی کا دو لستی کا سر لستی کا لوشو دا 50,000 روپو مقدمہ پا عدالت کی کارپوریشن سرا پا سر لس کا لکی نہ فیصلہ کی سر لس کا لوشو اور دا 50,000 کیس تے سر لس ذرا ججان پہ بدل شو سور لزر ججان اور دا سور سکالو کی دا 50,000 روپو کیس نے فیصلہ کی اندازہ کوا ہے یعنی یو جج چی دم رن پوئی گی چی راشی چی دا کور دا دی رنے نا دا سی ابتلی دی دا کور دے نچھے دے دا پیسے با کارپوریشن ورکی یا دا پیسے دے دے کور والا نکی گی وہ با دوبرا خبر ادا کرنے نصر لزر ججان پی بدل شو کا خدا دا ملک حلاک کی چھ حلاک شی خدا دا ملک چھ سوک پا قرآن فاصلہ پا دے ملک را وستل نگواری یا اللہ دا ٹول پاکستان دا گنڈس کے گنڈی چک کے اوپس سمندر کے ورو آجی دیس خیزی قوم اور جوندے پکار نہ دے دادی جوندی خل خرم گردی پہ سرکونوں نے اس خرم سرے شو سپین گردی سپین سرے شو پیشوگانی گردی مگین گردی چندخین گردی پہ خدا قسم کہ مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ
ته مولانا شمسرک افغانی ویلی یاره د اباز خبرې ته زورورې غوندې نه کې وی څه وی تا ویلي دي چې او لاهوریو میں تمہاری قبر آگ کی تندورے دیکھتا ہوں ستاسو قبرونے سے دور تنورونا گورم ویل دا زما دماغ کے نردی ویل چلو میرے ساتھ تانگا کے کینو لو دلاؤ را دیرے تے بوتلو پا دماغ ویل اللہ سراخ کو ویل دیکھو مقبرے کی طرف چہ دیرے تے میوالو کتو افغانی سے پا پنزو زر خلقو کی قرآن لو خوڑو چہ دیرے تے میو کتو دا ہر خبر نہ لگور لمبے راواتی ولاو بھی دا لاہور شاہی مسجد تیرا وسطو چی جمعہ تیرا وسطو بیا ورتا پا مخلاص راک کے ویل ابھی گوت دیکھو مسجد کی طرف ویل چی میں کہتا جمعہ تا سوک سپی دی سوک خرون دی سوک مگی دی سوک تٹوان دی سوک قچر دی مسلی تا نیچو کہتا خنزیر پی والا ولی کد لندن بیانا پاکستان تراشی د لندن د ملکه انگور که پاکستان تراشی او هغې ته لپټه ورپسری او لپټه ملا ورپسری تا خپل ښځو ته چېرته لپټه په سر کړې ده خپلې ښځې ته دې لپټه ور په سر کړې که ښځه سرتوره وګورم نو ورته به ووایه چې لپټه ور په سر کړه نو داسې خو به ونه کړي چې ورشه نو دې ټولې دنیا هغه فوټو وکتو او د لاهور د شاهي مسجد امام هغې لیډي ډیانې ته لپټه ور په سر وړه مونږ د ژوند قابل یو مونږ ژوندي پکار یو محرم محرم مه کوه ما ته ټېلیفون وشي چې زه روژه په ړومبۍ ورځې جایز ده که په اخره ورځې یا روژه دې ستا کفره و په لسمه ورځ روژه ونیسي او که په نهمه ورځ روژه ونیسي ورک شه خار شي په روژې کېږي په دې کېږي چې شربت وکه او سړک ته یې راوباسه او ماشومانو باندې شربت ولې اسانین تږي شهیدان شوي خدای دې کور وران کړه په دغه شربت میلاله بهلوایو کي او دغه به وکي جومات ته به راوسي لاس کې اوچت کي اسانین تږي شهیدان شوي اسانین تږي نه اسانین هغه خلک وو چې په نن د امام حسین په کور کې ماشوم پیدا شو نن او غشه راغی په دې ځای ولګېد او دې ځای نه ووت د هغه نه نهوي پیدا ماشوم چې دې ځای نه غشه ووتو امام حسین په دې مرۍ ورته لاس کېښو او هغه وینه راواغسته او اسمان ته یې لړکه ویل خدایه دا د نن ورځې پیدا ماشوم مې ستا په نامه قربان دا د نن ورځې پیدا کړی ماشوم یا اللہ بانم ستا تا دین باندې قربان کو پس امین دا کرو امام حسین چی پترو که گیر شو او دی یزید فوج تی گیر چاپیر شو نو بی بی زینب دا خیمه نا بار منده کرد چی بار لر منده کرد امام حسین جنگ پا زیپر خورا منده کرد او بی بی زینب دی مرای نونی وا او خیمه تی دنن اکڑا او ورته وی چې اور زینبې که تا خپل ستر په خپله مات کړو نو خدای به یې سزا درکوي او که ستا ستر دشمن مات کړو نو خدای به یې جزا درکوي که زه تیکه تیکه شم نو ستر به نه ماتې نن دسته د خپلو ښځو حال وګوره کنه په وطن کې د ښځو حال وګوره کنه په سړکو د خپلو ښځو حال وګوره کړه دا زړې پسکی وګوره په دې سړکونو باندې